نو دغه کوم ویکنسیز دی دغه بس صرف پی ټی آی والا کاغذونه جمع کوي کنه نور نه دا سی دا روڑونو کې خلک لګیا دي او تنظیمونه لګیا دي هغه کړې سمي هغه خو د کوم ایم این ایز ایم پی ایس دی لاغونه خو پاتې ده تاسو په علم کې وایي چې ماموندو کې کیټیګری ڈی ہسپتال ډیر ښه زبردست بلډینګ موجود دی بلډینګ موجود دی ستړي مشه وخت مو بخیر ګرانګتل کو شاخره درته هر کله بخیر علی وای او نن زمونږ سره ایم پی اے ډاکټر حمید الرحمن صاحب موجود دی د دې سره خبرې ترې کوو د باجوړ چې څومره انفراستراکچرز دي هغه باندې به دوسر خبرې کوو ډاکټر صاحب ډیر مننه چې موږ ته وخت راکو بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډیر زیاته مننه چې مال مقرر کړل چې زه د خپل عوامو سره د باجوړ د خلکو سره خپل خیالات شریک کوم او د ډیولپمنٹ حواله سره یا زمونږ نور کوم انګوینګ سکیمز دي دغه حواله سره ډیر مننه چې مننه زما ریډیو باندې پروګرام د باجوړ आवाज نو باقي اکثر ډیر زیات خلک کالز کوي او کوم مسائل هغه مونږ ته وایي ستاسو له حلقې نه به کوم کالز راځي نو ستاسو څه کوم انګوینګ سکیمز روان دي اول به انفراستراکچر طرف ته شو به ایجوکیشن او هیلث طرف ته نو کوم کوم سکیمز روان دي په څه کار روان دي دا سې د دې چې تاسو ته پته ده چې زمونږ د پی ټی آی حکومت تقریبا وسته میشته وشوي دا غي نه مخکې زمونږ په پریویس ګورنمنت کې بلادا سکیمونه چې هغه پندنګ وو دا غي د پاره په کیر ټیکر ګورنمنت کې یو روپۍ نه وری لښوي او تاسو به کتلی اکثر چې کم کمپلینټس راځي هغه د روډونو حواله سره راځي خو الحمدلله زمونږ په دې ټیم کې د باجوړ اوورال چې څومره زمونږه خراب انفراستراکچر او داغي د پر اوس پر ریلیز باندې کار شروع دي او تاسو به کتلی می زمما په حلقه کې خاص کر ډیر زیات کارونه روان دي چې باغې کې زمونږ سره د واړه مامون چې کوم زمونږه بنیادی روډ او د سیوی روډ هغه ان شاء الله چې ود ان 10 ډیز باغ کمپلیټ شي د عمرې پورې او بیا د لوی مامون د لپاره چې زمونږ کم د خلکو بنیادی او بار بار به تاسو په سوشل میډیا هم ګوري لغړې روډ چې هغه یو ډېر امپورټنټ روډ هم دی د هغې په ټریډ حواله سره د بارډر حواله سره ډېر زیات امپورټنس دی ان شاء الله په دې نیکسټ ویک کې ما د خلکو سره دا وعده کړی و یو پروګرام کې مې دا ویلو چې په میش کې به د هغې ټنډر وشي نو میش باندې خو ټیم واوښتو خو د حکومت دغه پراسس ډېر زیات دغه کمپلیکیټډ دی ان شاء الله په دې ویک کې به هغه ته موږ دغه سکیم موږ ته اپروول ملاو شي د شپږو کیلومیټر او باقي تقریبا چې کیلومیټر داسې دی چې هغه پاتې کیږي نو هغه به ان شاء الله زه د خپل اسپیشل پند کوم زما چې کوم د واړه مامون او د لوی مامون حلقه دا پاکي 34 ویلج کونسل زی په 34 ویلج کونسلو کې الحمدلله موږ پاکي په سټریټ پیمنټ باندې کار شروع دي درنګ پی سی سی روډز دي سولرایزیشن سکیمونه دي او اوورال کته سو ګوري د باجوړ په ډیولپمنټ کې بهر حلقه کې کارونه شروع دي او ان شاء الله ډیر زر د چمنګ ته نور فند ریلی شي نو کوم چې پندنګ کارونه دي هغه دغه ته ورسي اکثر مو ته کال زرا چې هغه د سټریټس حواله خبره کوي چې دا پخې کړل شي یا د سر علاقې په کوم څه چې د بجلی نه رسیدلې ستنې هم نه دي لګېدلې نو سپلیننګ کې مشته زما د حلقې چې څو پورې خبره ده نو ما تاسو ویل چې زما 34 ویلج کونسلو کې په هر ویلج کونسل کې بده واکه سټریټ چې کوم ګونجان آباد کړی دی په اوګس کوڅه پخې شوې ښه پخې شوې دي صحیح او دا غین علاوه د تاسو د بجلی خبره وکړه نو بجلی مسله اوورال ده ترو وډ کې پی کې ده زمنګ داسې ویلج کونسل دی چې هغه کې اپریشن کې بجلی خراب شوې ده خوشون کې د بجلی په مات کې منګتا د وفاق نه پیسې ملاویږي وفاق منګتا په دې ټیم کې حکومت د وفاق حکومت منګ نه ډېر زیاتې پیسې بندې کړې دي زمنګ ای پی سکي مونږ کې زمنګ ان ایف سی اوارد ده او دا غین علاوه زمو سره چې کوم کمټمنټ شوی د 1000 روپو هغه منګ ته نه راکې نو زمنګ د صوبې او د وفاق په دغه مینس کې یو مسله جوړه ده او هغه مسله کې زمنګ د صوبې وزیر الله ډېر بار بار حکومت مرکز ته د خواصو کوچې را زمنګ د قبایلی اضلاع سره چې کوم کمټمنټ شوی په کار اجازه تاسو پورا کړئ په صوبه باندې هم یو قسمه په منګ باندې صوبې احسان دی ځکه چې موږ مرکز سره کمټمنټ وو صوبه موږ له خپل وسایلو نه پیسې راکېو په کې موږ لګیو الحمدلله کارونه به کوو صحیح د هیلث حواله سره خبرو کو استاد سره خپل تعلق هم دی پوی گئی پہ ہم مطلب بھی خبر ادارے آغ زین چے خلق دل ترازی او مریض راضی نہ بیا آغا تدیر زت مسائل نورم ٹوٹ شوی نو نو پکار چلتے اسپتال ٹوٹ شی تا سو بہلم کی بھائی چے ماموندو کے کیٹیگری ڈی ہسپتال ڈیر خ زبردست بلڈنگ موجود دے او زمنګ د خلکو د خپل بلډینګ موجود دی بلډینګ موجود دی او پاګه کې ال ڈی ٹی سی پی ادارا خپ فعالیت سره لګیو
او زمنګ حکومت تغې د فند ورکاو د خلکو کمپلینټ سم نو ډېر ښه انتظامات او هکله چې زمنګ حکومت ختم شو نو کیرټیکر ګورنمنت رااله نو تقریبا د دوو کالو تنخواګانې دغې وس پینډینګ دي نو چونکې صوبې ته هغه زاړه لایبلټیز پاتې شو نو صوبا په دې وخت کې د معاشي کرایسس شکار ده نو موږ اوس دا کوشش کوو چې د خلکو هغه تنخواګانې ریلیز کړو او انشاءالله زمنګ دا کوشش د چیرې په دغه ټی سی پی پروګرام باندې د خلکو ابزرویشن دي نو موږ کوشش کوو چې دا په دې سیستم کې په حکومتي سیستم کې بیرته واپس ریسټور کړو خو که تاسو د حکومتي ادارو حال وګورئ نو په هغې باندې خلک کمپلینټس کوي لکه زه تاسو ته نن خبره کوم چې ما دا سار د ماموندو خلکو په تاسو په سوشل میډیا به کتلي چې د عمری روډ خراب دی د هغې دپاره چې کله ما ټی ایم اے ټیم ولېږو نو هلته هغه خلکو رکاوټ جوړاو یو طرف ته تنقید کوي چیرې دا ځای خراب دی خو چې کله ته د اصلاح کوشش کوي نو بهتر رکاوټ جوړې نو هغه مشینری راته واپس کړه چیرې دا سړک کې به دا اوبه ولاړي خو چې زما په کور باندې رانه شي زما په نالۍ رانه شي زما په دوکان رانه شي روډونو کې خو خلک لګیا دي او تنظیمونه لګیا دي هغه کړی سمی هغه خو د چې کوم ایم این ایز ایم پی ایس دي د هغو نه خو پاتې ده داسې ده چې ما تاسو ته د هغې ذکر وکړو ما خپلو خلکو سره دا وعده کړې وه چې انشاءالله تاسو ته به زه په میاشت دوه نیمه میاشت کې د روډ ټینډر وباسم خو چونکې په تیر اپریشن کې ټول باجوړ انفراسټرکچر تباه شوی دی او په یو اتو میاشتو کې د غونډې ضلع انفراسټرکچر جوړېدی نه شي سوال نه پیدا کیږي چې جوړ شي د صوبې معاشي مسایل مې او بیا د هر یو ډسټرک خپل یو لوکیشن وي نو زموږ خلک دا غواړي چې دا ټولې لوکیشن د صوبې راشي په ما ولګي او هسه کیږي نه ځکه چې وسایل کله تقسیمیږي نو هغه د پاپولیشن په بیس تقسیمیږي هغه د ایکویلیټي او د ایکویټي په بنیاد تقسیمیږي داسې نه ده چې مثال په طور باندې یو سړی ته د یو شي زه په ټوله ضلع کې دا ټول خیبر پختونخوا زمونږه صوبه ده نو په هغه کې به خامخا د هر سړي ضرورت دی زمونږ خلک دا و چې بس دا ټول سیزونه راشي او موږ ته مخکې ولګي دا سټپ بای سټپ کېږي ترقی یو دم نه راځي څونه چې تاسو ډیولپ کنټری کتلی دا په یو ورځ کې نه دی جوړ شوی او نه موږ په دغه پوزیشن کې پاکستان په دغه پوزیشن کې دی چیرې یو دم به دا هر څه جوړیږي بلدار چې زمونږه د کمیونټي اختلافات دي موږ خلکو له روډونه جوړو سو کې راته پریدي نه ماموند کې وتا سو کتلی چې زه خلکو لکه چې روډونه جوړوم زه خلکو ته سوال کوم چې په دې ځای راته روډ پرېږده مسایل راته د خلکو نه دي وایي دا مې بارا ده دا مې چې کوم دی ولسي لار راته څوک نه پرېږدي انشاءالله زما چې کوم پلان دی نو زما په حلقه کې به کم از کم په هر یو ویلیج کونسل کې یو کیلومیټر پی سی سی روډ او میجر چې کوم روډونه انشاءالله دا به ډېر زر پوره شي ایجوکیشن ته کومنګ راشو په الحال باجوړ لپاره د دینه سیواست ټیچرز پکار دي نو په دې مت کې مسکلي سره روان دي کنه موږ چې بار بار دا خبره کوو چې د صوبې موږ په صوبه کې خلک غاڼي خو موږ هغه رنګ په صوبه کې نیو زم شوی دا غي وجه دا ده چې دا کم ریشنلایزیشن پالیسی چې موږ بار بار ریکوست کوو خپل حکومت ته کوو خپل حکومت موږ ته دا خبره کوي چې چونکه ستاسو د وفاق سره چې کم د پیسو کمټمنټ هغه موږ ته ملاو شوی نه دی نو لحاظ ریشنلایزیشن پالیسی په صوبه کې دا خو موږ ته ورو ورو ایکسټینډ کیږي او دا پی ټی سی ټیچر چې کوم موږ هایر کړو په سکولونو کې دا هم د ریشنلایزیشن پالیسی حصہ وه خو د بدقسمتۍ نه دومره زیات لایبلټی داغې جوړ شوی دی چې صوبا یا محکمه تعلیم چې کوم داغې ته الوکیټډ بجټ دی هغه کې هغه نه کور کیږي نو انشاءالله زمونږ دا کوشش دی چې ریشنلایزیشن پالیسی په ټولو قبایلي اضلاع کې امپلیمنټ شي یوازې د باجوړ خبره نه کوم ټول قبایل زمونږ د یو شانته دي هغه پالیسی بل امپلیمنٹ کیږي چې موږ ته مرکز خپل این ایف سی سره کی موږ ته سو عرب چې کوم موږ سره کمټمنټ شوی هغه کی نو زمونږ دا ټول مسائل دا په هغه پیسو کې په هغه اماؤنٹ کې حل کېدای شي صوبا زمونږ سره په دې وخت کې د خپل وسایلو نه د خپل حصے نه موږ ته ډیر سره کوي او زمونږ دا کوشش دی چې موږ زمونږ چې کوم وسایل دي چې دا وسایل موږ بیرته په خپل ځان باندې ولګو خاص کر د مدنیاتو حوالے سره چې کوم وسایل دي ټول زمونږ وسایل دي په قبایلي اضلاع کې نو دا غي د پاره موږ یو خپل فاټه چې سونه پارلمنټیرین دی کوشش کوو چې موږ داسې یو ترتیب جوړ کړو چې دا وسایل او پیسې په موږ باندې ولګي نو ډېر مسایل به پاغي باندې حل شي صحیح دا چرته چې موږ ناسي باجوړ سپورټس کمپلیکس کې او دا کوم هاستل کې ناسي د دې وارډن نشتا د دې کلاس 4 نشتا دلته بلا دومره مسائل دي چې زما ذهن نه وځي دې په اړه کې څه خیال دی سبب کار به بوشي ورمر دې حواله سره خو ما د ډیسټریکټ سپورټ افسر سره سپورټس افسر سره میټینګ شوو د سینی حواله سره چونکه موږ تم بار بار خلک دا و چیرې په دې سپورټس کمپلیکس کې ډیویژن سي د سټاپ نو ما دا غي سینی بای هاند په خپل لاس باندې
خنسرن چتون منستری داغی تما جمع کړی دا افسر سودرا تک نمخ کې زمون پاغي باندې ډیسکشن روانو چې ردای سینی به منګه څنګه یې پروکو مستر صاحب سره زما په دې باندې ډیټیل ډیسکشن شوه او تاسو په پته راځي دی یو بلډینګ د پارا ای سینی ډیر لازمی شه دی زمنګ د دې صوبې او بلکې د ټول ملک هغه نقصان خبره دا ده چې بلډینګ جوړ شو به هغه لس او پنځلس کاله پرو د څوکې ته پوس نه گئی که تاسو وګورئ په دې هسپتال کې نرسنګ کالج دی هغه د اتلسو کالونه باندې د هغې دپاره ما آواز اوچت کړی انشاءالله زما کوشش ده چې په دې میاشت کې هغه بدلته موږ کلاسونه شروع کړو د دې سټیډیم سره سره د مامونډو چې کوم سټیډیم دی هغې دپاره چې دې مالا څه راکړي دي سینی انشاءالله زما کوشش ده چې دغه سینی د باجوړ د خلکو دپاره حالانکه زه د حلقې خبره نه کوم زه د ورال باجوړ خبره کوم چې په کوم ځای کې زما وسرسي انشاءالله بینګ د ډډک چیرمین که هغه په برنګ کې مسله وي که په فصل ارزو کې مسله وي که په خار کې مسله وي دا ټول زمنګ شریک باجوړ دی لپاره به انشاءالله کوشش کوو چې دغه سینی موږ وباسو نه په هغې به د واډن مسله حل شي د کلاس فور به حل شي دارنګه نور چې کوم سټاف دی پکې دا ټول به انشاءالله هغې سره حل شي دغه چې کوم ویکینسیز دي نو دې ته به صرف پی ټی آی والا کاغذونه جمع کوي که نه نور شي داسې دا چې ما اوس تپوس کاوه د یوت افسر نه چې ستا سره څونه سټاف دی نو زما خیال دی چې که چېرته یو کس نیم بګې د پی ټی آی والا وي خو هغه به هم په خپل میرټ باندې شوی نور د هغه سره پندرہ کسان سټاپ دی خو زما خیال دی چې زه پکې یو هم نه پېژنم نو زوري خبره ده چې پی ټی آی والا دې راشي خو پی ټی آی والا هم د دې معاشرې حصه ده چې په میرټ باندې برابري او قانون ته برابري نو پکار ده چې هغه وشي او سیاسي حکومتونو کې خلک داسې کوي انشاءالله موږ دا کوشش کوو چې را داسې ونه شي او د دې مثال دا دی چې په دې ځای کې د 127 ویلج کونسل د سیکریټریټ انټرویو وه موږ پکې هیڅ دغه نه دی کړی مداخلت ښه په میرټ باندې شوي دي او کوشش هم دا دی چې نور هم داسې لکه په موږ باندې خلک دا تنقید کوي چې را تاسو خپل کس په دې کلاس فور باندې لی یا په بل ځای باندې لی خو د هر سړي دا کوشش چې په معاشره کې داسې سړی وګوري چې دا هغه د کور د رزق درک نه لري هغه کو بهشکه په پی ټی آی کې که په نیشنل پارټي کې په کار چې موږ داسې خلک د معاشرې نه راوشت کړو نو که په پاکې د پی ټی آی یو کس راشي نو د دې مطلب دا نه دی چې خلک دې پرې تنقید وکړي صحیح ډېره مننه دی که ریډیو باندې ستاسو خلک آواز اوري په سوشل میډیا م اوري شمال ریډیو باندې څه پیغام خلکو ته ورکوي نو خلکو ته خو خاص کر زما د باجوړ ځوانانو ته دا یو خاص دی چې زمنګ د معاشري د ټولو نه زیات خلک هغه نوجوانان دي او نوجوانان که نن سبا تاسو ګورئ نو د ملک په معیشت کې او بیا د خپل ضلع په معیشت کې د خپل ضلع په ډیولپمنټ کې د خلکو ډېر اهم کردار دی نو هر نوجوان ته دا خواست دی چې هغه خپل وخت دا په هغه فارموله باندې استعمال کړي چې ټایم از منی دا ټایم ضایع نه کړي او په د باجوړ د ښو سیزونو دپاره د هغې د پلاو بهبود دپاره دا خپل ټایم یوټیلایز کی هغه د سپورټس په مد کې هم یوټیلایز کولی شي هغه د ذمہداري په مد کې هم استعمالولی شي او بل د ټولو نه هم پیغام د ټولو خلکو لپاره دا دی چې نن سبا په معاشره کې نیگیټیویټی ډیره زیاته شوې ده د هر سړی سوچ نیگیټیو دی په معاشره کې د 50% خلکو سوچ پازیټیو پاتې شوی بجای د دې چې موږ نیگیټیویټی طرف ته لاړ شو معاشره نقصان طرف ته بوزو په کار چې موږ د معاشره د پازیټیو سیزونو سوچ وکړو او په پازیټیو سیزونو باندې کار وکړو نو زموږ نوې جنریشن چې دی نو هغه به پازیټیویټی طرف ته ځي که موږ نیگیټیویټی ته فروغ ورکوو نو معاشره تباه کیږي دا د مشرانو نه د کشرانو نه د جوانانو نه سټوډنټانو نه د ټولو نه دا اپیل دی چېر تاسو خپل رویه خپل سوچ پازیټیو جوړ کړئ په معاشره کې به دا ټولې بدامنیانې دا شر او فساد دا اختلاف دا نفرتونه اتوماتیکلی ختم شي ډېره مننه وخت را تھینک یو جی مهرباني